السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رونو نسخہ دا تخیم ډیر آسان نسخہ دا ډیر ارزان نسخہ دا پری نسخہ دا گپ مګنه یار نسخہ ته گپ مګنه دا چې چا ضرورت کنه هغه استعمال کې او څوک چې گپ غنی کنه خندا کوي کنه نو هغه ځان پورې بخاندي څه شی دی چې کده چا شوګر بلډ پریشر نور سره بیماری بدن معدې تکلیفې نو دا دو شی دی چې کم دی دا درې شی نه دا چې دی د دې د ستاسو لپاره کافي دی څه شی دی لوښی به یو والی دسې یو لوښی به وګورئ په دې کې به یو کسی که نه یو کسی یو نیم ګیلاس اوبه به واچوئ که یو کسی او که دوه کسانی مثال خبره دوه کسان جوړوئ نو درې ګیلاس اوبه به واچوئ دا خو غټ ګیلاسونه یې درې برابرېږي دا او د دوو کسانو لپاره لکه دوو ګیلاسو دپاره دا اوبه دا درې ګیلاس اوبه شو دا دوه دي خو لکه دا زیات دي نو غټ دي نو دا درې ګیلاس اوبه شو دې درې ګیلاسو کې به څه چل وکړې دا یو چمچ او دا نیمه چمچ دا میتي دانه ده دا میتي دانه به ور واچوئ یوه نیمه چمچ دا کلونجي ده یوه نیمه چمچ به کلونجي ور واچوئ یو نیمه چمچ به میتي دانه ور واچوئ او د دې ځای نیمبان چې کم دی د سعودي دا خو غټ دي تاسو ته پته ده نو نیم نیمبو به کټ کړې او نیم نیمبو به ور واچوئ داسې دې ته دا به ور واچو دا به ماسخوتن دا دا ور واچوئ دا به جوړ کړې دا به په اور باندې کېږدئ په اور به کېږدئ دا به دونه پخې کړې که نه چې دا دوه ګیلاسه پاتې شي دا درې ګیلاسه دوه ګیلاسه پاتې شي که څوک یو ګیلاس جوړوي که نه یو کسی یو نیم ګیلاس یو ګیلاس یو ګیلاس پاتې شي نو دا به دونه پخې کړې چې دا هغه درې ګیلاسه دوه ګیلاسه پاتې شي یو نیم ګیلاس یو ګیلاس پاتې شي دا به چیرې بیا پرې د کې بیا دی ماسخوتن سهار چې پاسې سهار نو بیا به داسې کار وکړې دا اوبه به راوالی او دا به چڼ کړې که د یو ګیلاس والی یو ګیلاس به ترې ډک شي او دا به اوس کړې په نهار باندې او که د دوو ګیلاسو والو نو دوه کسانو نو دوه ګیلاسه به ترې ډک کړې او دا به سهار په نهاره اوس کړې په نهاره چې دا روزانه تاسو داسې کنټینیو ساتئ که نه نو انشاءالله ستاسو په بدن کې به هېڅ قسم له بیماري نه راځي او د دې دا دا توره دانه خو چې د کم ده دا او دا ویتي دانه دا خو چې تاسو ته پته ده هر چا ته پته ده چې دا د څو مرضونو چې دی دا علاج دی او الله تعالی دې کې کوم شفا یې خو دی ده نو دا مهرباني وکړه دا استعمالوئ او دا روزانه چې دی دا عادت جوړ کړئ او انشاءالله دې سمستاسو چې شوګر بلډ پریشر هر یو بیماری